والي ملنګ صاحب ته مونږ ته یو په خپله پرسنل طریقه باندې ته مونږ ته څو خواږه شعرونه وکړه زه د فیسبوک ملګرو ته شیر کول غواړم ولې نه مزیدار غوندې شعر به درته یو دانې ووایم ښه مجبوري مې د جانانه در په در خاورې په سر یم مجبوري مې د جانانه در په در خاورې په سر یم ته له ما مه خفه کېږه زه یې پردو خلکو نوکر یم ډېر ښه ډېر ته له ما مه خفه کېږه زه یې پردو خلکو نوکر یم زما نشته خوشحالي زما نشته خوشحالي بیخ دې وباسي غریبي اختر ورځ د خلک خوشحالي زه کوم ورکې دیاړي درد لی نشم وطن ته زه ډېر لرې مسافر یم ته له ما مه خفه کېږه زه یې پردو خلکو نوکر یم ډېر ښه ډېر ښه کړم یو خان سره ډیپټي هغه کوي راسره سختي کړم یو خان سره ډیپټي هغه کوي راسره سختي توره شپه د خلکو د اوس ما له خوبه پسې وي ډېر ښه ډېر دلته چاته فریاد وکم دلته چاته فریاد وکم په زړګي پر حال یم ته له ما مه خفه کېږه زه پردو خلکو نوکر یم ډېر ښه ډېر زما شته د بېوسي زما شته د بېوسي راته په کار د مزدوري پرېږده ښه مزدوري وکړم بیا دې ماته راکوي دلته چاته فریاد وکم لیونی شوم زه پاګل یم ته له ما مه خفه کېږه زه پردو خلکو نوکر یم ډېره زیاته وه ګرمي راباندې راغله ستومني ډېره زیاته وه ګرمي راباندې راغله ستومني د ګرګوت لاندې زدمه شوم وایي پاسې که ولي وایي کار ستا دنیا ده ته به وایي چې کفر یم ته له ما مه خفه کېږه زه پردو خلکو نوکر یم ډېر ښه ډېره مهرباني والي ملنګ صاحب ستاسو ډېره مهرباني السلام علیکم